مندو دادا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه اغي دا اختیار کړی و چې مونږ به په ولاړ باندې کو هک کله بیمارو نو صحیح بخاری کې احادیث مبارکه شته چې نبی علی السلام پناستی باندې هم مونږ کړی دی. عمر رسیده گئی کې نوافل پناستی باندې هم کړی دی. نوافل کې دا قیام اختیاری دی خو فرایض کې دا قیام چې دی دا فریضه ده. الله قرآن کریم کی فرمائی قومو للہ قانتین ودر گئے اللہ تعالیٰ تا طاعت کون کی دا دی نور معانی ہمشتا دے تابداری کون کی اللہ تا ادر گئی نو دا ودر دل پا دی مانز کی یو فریضہ دا. دیر خلق بتاسو دا سی خو تکڑا تکڑا وی نئی چی صد سی غٹ عذر بیماری بورت نوی خو بس دا زان سانی دا وجی اغیب دا قیام پر خود دی پناستا و منز کئی یا با پا کرسی کی کئی یا با پا ناس تبانی کئی نا دزان اسانی کار با نکو فریضہ دا اللہ آغا با پا قیام سرا ولاد سرا دا کو زکا اللہ دا فرض گرزا ولی دا. او بل دا عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ حدیث دے امام بخاری رحمه اللہ را نقل کرے دے اگا فرمائی کانت بی بواسیر ما بانی دا بواسیر بیماری تکلیفو نو ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د مانزه پختنه وکړه چې رسول الله ز څنګه مونږ کوم دا بواسیر کلا د انسان صرف د قبض په شکل باندې وی کلا داسې وی چې وینه هم او د سماتی سر راځي او کلا د بواسیر غوټي هم وی هغه د بواسیر غوټي چې کلا جوړ شي دا بیا ډیر تکلیف ده مسله وی او د دې بیا انسان ته کلا ډیره زیاته پریشانی جوړ شي د دې وجې نه با عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تا آغیتا و پا مانزا کی تکلیف انہوں ذکر نبی علیہ السلام نا تپوس کئی چیا رسول اللہ زد مانزا سوکم نبی علیہ السلام تا فرمی سل لقائما پا ولاری منز کوا خو کل دا بواسیر و بیمار انسان اگا ودری دلو نا بی وسوی نشی ودری دے تکلیفی وطا نو نبی علیہ السلام تا فرمی فا ایلم تستطع فقاعدا کپا ولارا وس نلری نو بی پناستا او بیو تا فرمائی فا ایلم تستطیع کپا دی ناس تا دی موسنو فسولی علا جنبین فا علا جنبین بیا منزو کپا ڈڑا باندی چی پا اڑاخ باندی پروتی قبلی طرف تا مخ کا او دغشان شکل کی منز کوا دین دا معلوم شوا چی معذور انسان لاللہ تعالی دا منزو ہے ات بدلولو یو رخصت و اجازت ور کرے دی چی دی بیماری عذر دی ہوتا بل سا عذر کل انسان ترا پیخ شی اللہ مکہ سوک دسی چی چا قید و بن کی تڑ دے دے ودری دل نشی نو دغ صورت کے ہم انسان بیا معذور دے پناستا یا پملاستا چی سنگ دتا آسانا و مزبکی